السلام علیکم تاسو ګورئ صحافی آنلاین نن زموږ ټاپک دی بلیک آیل بارے کې کو څه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن دباو کړئ زموږ نوی ویډیو اپڈیٹ تاسو ته ملاویږي شکریہ نن زموږ ټاپک بلیک آیل دی بلیک آیل یو هیئر کلر دی چې دا وداؤٹ امونیا دی امونیا فری یعنی الرجی نہ لگی بس خلق چې دی سینسیٹیو سکن وی نو دا او الرجی چې کلر لگی نو هغه سره الرجی راځي او بیا هغه چې دی کلر کو واپس کین نو هغه ته واپس نکی ولې چې اوپن شنه بیا کپنی چې موار نه دی نو هغه واپس نه وی او دا کلر دی دا وداؤٹ امونیا دی چې دا دی کلر کچر تا الرجی کا یہ کم سرمن تو رکا نو دی واپسی کی یعنی اول دل تا سو گورے چی یو کلر واپسی کی کاسمیٹکس نور وتا سو کلا اور دل نی چی یو کاسمیٹکس واپسی کلا شی وی یو دل اوپن شی بیا داغي واپسی نی وی مون دا ایٹم راوڑے بلیک آئل پنم باندې کسا سرمن کلر دے دا کتا سرمن تورا شوا دی استعمال سری الرجی شو نو دی واپسی کپنی زموار اور دی ہوم ڈیلیوری چی دا ہم فری دا دا دی طریقہ استعمال دوار دو شیمپو گان دی یو نہ بلگ روا لے بل نہ بلگ روا لے دا با یو پلیٹ یا سیشی کے مکس کے اور بیا بچے دا برش رتا سا ہو لگوی نو 3 to 4 منٹ بعد چی رتا سا دو وین زیخ پل ویختان نو ستا سا ویختان وہ کلر آغشتے وی بلیک کلر خوف صحیح یعنی باز کلر چی تا سا ہو لگوی دا عام نو آغا تاسو نیمه گھنٹه 20 منټ یا 25 منټ یا 10 منټ دا به ورکې دي ته صرف 3 نه 4 منټو پورې یا 5 منټ پورې ورکې نو بس تاسو بیا هغې نه بعد خپل سر وینځلی شي او ستاسو ویښتانو به کلر اخیستی وي.